طبي متخصصین په کابل کې د سترګو 1500 عملیات وړیا کوي. سلام، زمونږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلاست. د لا ډیرو معلوماتو لپاره زمونږ یوټیوب چینل لاسته راسه سبسکرایب کړئ. د طالبانو د حکومت د عامې روغتیا وزارت خبر ورکړی چې د سترګو په څانګه کې د متخصصینو ډاکترانو یو ډله له پاکستان افغانستان ته راغلې د سترګو وړیا عملیات کوي. نن دوشنبه د زمري پر 11مه له دغې وزارت څخه په خبر شوې خبرپاڼه کې ویل شوي له پاکستان څخه د خدمتي توګه د ډاکتران افغانستان ته راغلي او تر 1500 زیات د سترګو عملیات په وړیا توګه وکړي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې په دغو عملیاتو کې د سترګو د روتینیا برخې او د انحراف یا لیپوپلاستي شامل دي چې د کابل نور په ملي او تخصصي روغتون کې په ناروغانو ترسره کیږي. تر دې وړاندې هم د پاکستان د سترګو متخصصین افغانستان ته ناروغانو د درملنې لپاره راغلي وو. دغه وزارت زیاته کړې چې دغه ډاکتران په څلور ورځو کې په نور روغتون کې پاتې شي څو له هغو ناروغانو سره مرسته وکړي چې د سترګو جراحي او درملنې ته اړتیا لري. دا زمونږ د دې وخت خبرونه. تر بیا ښې چارې.